خو که دا تمام امت سره د جن او انسا بیت الله شریف کې راجمع شي او دوی حجر اسد ته مخامخ ټول عمر لیلة القدر کې عبادت کې چې یو په یو لږ قبلېږي هغه شرشری او ابن ماجه کې روایت دی او دا ټول په سجدو پراتی او د دې تمام امت دا عبادتونه ده د تلې په یو چاپړي کې کېدی نو الحمدلله د پیغمبر دومره برکت دی چې د هغه 2 رکعاتو ته نه رسېږو. مولا علی قاري رحمه الله او قاري مطیب رحمت الله علیه فرمایي سردار کونین محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم الکو د خپل برادر یو واده تلو د خپل مرګورو شاګرد د امزول سره د خپل قوم نه الته عربو کې طریقه دا و چې غیبه د تماشا به کولا نو حضور علیه السلام چې ورغله الکته او د نبوت نه مخکې دی او علما فرمایي نبی د نبوت نه مخکې ولی وي د دنیا په نظر او د الله په علم کې بیا هم نبی وي نو چې دی ورغه نو الته د هغې تماشې شروع کېدو نه مخکې پیغمبر علیه السلام مبارک باندې داسې خوب راغی چې سړی اوده شي بیا بې اختیار یې په اسم نه پوهېږي چې واپس د خوب راپاسې ماحول سمو نو د نبی نه ځکه ګناه نه کېږي چې خدای حفاظت کوي او دا بیت الله شریف تعمیر یو ځل کېده دا لسکرته ان اول بیت وضع للناس للذي ببکة مبارکه په دې ځای کې چې مفسرین وګورئ لسکرته نه زیات شوي کم و زیات دی یو ځل قریشو کړی دی نو د دې قریشو عادت ده چې دوی به بیت الله نه طواف هم په بې حجاب حالت کې کو او تعمیر به هم والا په بې حجاب او دا به کار ثواب ګڼه او دا به باعث خیر او برکت ګڼه حضور علیہ السلام چې راغې نو دغه وخت کې الکو دوی د بیت الله تعمیر کو حضور علیہ السلام ته وی لباس وباسا دا ټول به حجابو پیغمبر کې دی او ځوان جینې نه زیاته حیاي هغه ورته وی زدا نو باسما هغه ورته لاس واچو جامو ته د ډېر اصرار نه بس حضور پزمکه را پریوت لکه څوک چې څوک په مخ باندې وای او بیا به هوش پروتو تر دې پورې چې تعمیر سر ته ورسید دې په هوش کې راغې د نبی نه ځکه ګناه نه کېږي چې خدای حفاظت کوي عرض مې دا دی چې انسانانو کې خدای چاله برکت ورکي نو نبی دې نه جوړ کی او بیا د نبی برکت دا دی چې ګناه دې نه کېږي حجت الاسلام حضرت نانوتوی صاحب تحذیر الناس کې لیکي چې کله کله په مقدار د عمل کې امتی د نبی نه زیات شي پیغمبر یو کرت حج د اسلام کړی دی او داسې امتیان شته چې 40 خیرات الحسن د امام ابو حنیفه مناقب او فضایل لیکلي دي دنیا کتابونه نورم شته به د هغې چې څومره د بلوغت عمر او دغه عمره حجونه 45 سال حجونه کړي او د امتی عمل زیات دی د حج په بنیاد د پیغمبر علیه السلام یو حج دی مولا علی قاري او محدثین کتاب الحج والعمره کې لیکي چې هغې پیغمبر علیه السلام 3 عمرې کړي دي که عمرة القضا نه شمارو که شمارو څلور یې کړي دي امتیان شته چې 200 او 300 عمرې هم کړي دي د امتی عمل په مقدار کې او په کاونټینګ او شماره کې د پیغمبر نه زیات دی دویمه هجره کې هغه روژه فرض شوې ده او بیا دویمه هجره کې زکات فرض شوی دی 9 کاله پیغمبر روژه نیولې ده که په 11مه هجره حضور وفات شي او 8 کاله او 9 کاله زکات ورکړی دی خو داسې امت شته چې هغه 50-50 کاله روژې ونیوي زکاتونه یې ورکړل خو که دا تمام امت سره د جن او انسا بیت الله شریف کې راجمع شي او دوی حجر اسد ته مخامخ ټول عمر لیلة القدر کې عبادت کې چې یو په یو لږ قبلېږي هغه شرشری او ابن ماجه کې روایت دی او دا ټول په سجدو پراتی او د دې تمام امت دا عبادتونه ده د تلې په یو چاپړي کې کېدی نو الحمدلله د پیغمبر دومره برکت دی چې د هغه 2 رکعاتو ته نه رسي سبحان الله.